بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو ولاب خان شرکو د ملګری جاز خالص سره ستاسو په خدمت کې 400 زور بازار نه حاضر یم کتونکو کم کور کې چې ناست یم دغه مورکه دو دې مورکه سره درې بچی دي دا کور د کرایه دي ګر دا کور د کرایه دي په دفتر کې هم کار کوم هم دغه شانت کور ته دا بوجي وړ چې کم دي دا ډیر قیمتي نن سبا دور بیا خوراک ښه خو نن موږ دې کور ته راغلي یو نو دا هم د چا په فرمایش باندې چې داسې یو کونډم جون کوي کونډه کر یو کونډم جون کوي چې درې بچی دي نو لږ سوچ به وکړو کور کې نور څوک هم نشته درې ماشومان بچی یوه پیغله لور دوه ماشومان بچی یو مور په دغه کور کې جون کوي ګټې وټې نور هیڅوک هم نشته موږ چې کم ځای ته ورسېدو ټیک ځای ته ورسېدو یا ټیک ځای ته ونه رسېدلو دې دا به د خپل کور ستونزې په خپله بیانوي څه وایه په دې موقع بس له پردی خدمت کوم او دا درې بچی مې جوړه کرې کور کې اوسېږم او نور مې داسې سسره د الله نه بغیر نشته دی د الله سرم ده او بس خپلوان خلک خپل خپلوان خو هم ډېر دي خو بس څوک چې چا سره خو لاس امداد نه کوي بس د الله سره د پردي خدمت کوم او خلک هم ډېر دي ولې نشته خو بس کله چې روژه ماتي ته کښېنو دغه بچي در سړي وي څه څه په سوچ کې بس هره نوړې ده اوښکو سره تېر وم نو پلار یاد را دي کچې نه هاو ولې وته نه یاد ګټه وټه نه وي هاو جی ولې نه بس تا ځان ته راغونډ کړي ما ځان ته راغونډ کړي بس په دې میدان نه شو یاره روژې پکې څو نیسي دوه پکې نیسي دوه پکې نیسي او ورکو دې پلار پس مرګي شوی ها کله کله داسې وي چې نخره وي سم نه آ جی ولې نه داسې پکې ډېر راغلی ده اوس خو چې د لاکډاون شروع شو نو خدمت هم بندې وې آ جی ډېر خدمتونه بندې اوس دویم ورځ ده چې زه ځم کباڑی او بس دا غدا غس جو نیم سل روپے روڑو دا زخ پل کار مار کوم بس پل خپلوان دل راز پل خپلوان ام بس دې نن سبا یو دا پل مطلب دی او چې سو کو پل خپلوان سې زور کین نو بس په مخ مروته ورکی نو چې غریب شې نو سو کې بیا تاسو نه سو کېم تاسو نه کې بس غریبانا نو سو کوم نشته هیڅ سو کوم نشته تا کتل دو ستاسو دا وړاندې دی دا به خوخه له جماعت په ځان له نوم وړه ها او مسافر ته په خصوصي دعا کوي ها صحیح ده او الله به خیر کی ها چې کله دا ختمیږي نو بیا به اجاز خالد زمونږ دلته کې برادي او دې ته بیا وای ها کتون کو ستاسو دوړان دي دغه تور سره دغه خورکه یک تن خا په دغه کور کې سره درو بچو جون کوي خاون نشته سونه بده شو وکاله دې کونتون کو دوه وکاله دې خدمت وکړي ډیر ګرانه ده وکاله په بچو چې سبقونه ویل سو ارمان دې نشته ډیر ارمان نشته ولې نشته خو بس کله په یو در کله په بل در بس لار به څه کار کو پلار یې پیزارونو دکان کې اکسیډنټ کې وفات شو وکاله کې تاسو زړه دا سوچنه کې خپل جن جوړ کړ نو بس زما بچی دی پردی بچی نن سبا سوک ساتي خپل بچی لپاره ما خپل ژوندۍ خور کړ او بس زه په خوشاله یم چې ما خپل بچو لپاره خپل ژوندۍ خورې دې تیر کړم هم ډیر ته ځان له جون ډیر ته ځان له جون تکلیف ها جی ځان له جون بالکل تکلیف ته خو بس د خپل بچو د پاره چې تیر کینو ښه خبر کور نشته کور نشته دې سم نشته بس الله سره دې کری سو ورکی دې درې زره دا درې زره کم نه وروړي دا بس دا کار کو دا غزیم کې کله پس 500 روپے جمع کو بس څه پاتې یې باندې کو خرچه بل کور خایش لري ډیر زیات ولې نه لري ها جی ولې نه بیلې بیلونه شي دا کور کوي شي دا ډیره ګرانه خبره پاکتون کو چانه خو گیلی شي کوي پدین کو جدان په یو ځای کې اوسي گیدل ته کې باندې مشتا کورونه مشتا خانانه مشتا خو پدې کې گیله پدین کو چې له خپل پک توفیق ورکړي ویلا سره تجارت کوي نو دا څه قسم خلکو په سر لاس کې کور غوان چم غوان کې سوسروري نه چې بازار سره کوم نشته ګوره غمن یو خبره کو کنه چې په چم غوان کې خیال ساتي د غریبو نو چې موږ دا کم کور ته ځو نو دار ته موږ مثال پېښ کو چې دل د خلکو سومره خیال ساتي نو ځکه موږ غزا ته ځان ورسو هغه خلک موږ لراځي زمونږ تقسیم سلسله او زمونږ دا کار چې کوم دی دا مختلف پدیری چې موږ پریکټیکلی کار کوو نور زمونږ دا کاری نه لګینم پنکاری لګي خو دروازه روزه زمونږ د ویډیوګانو سوچو کینو
یو شمیر ویډیوګانې راځي، ډېرې مونږ ونه کړو، ډېرې مونږ وانه چو، خو دا سلسله به انشاءالله جاري ساتو. ضرور ده دې تور سرې مرستیال چې په خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ. زموږ په دعاګانو کې ډېره مننه، خوشحاله.